اجړوي پزان پسې جانان له خوند ورکوي چې یار راغی په ګلونو بهار راغی چې یار راغی په ګلونو بهار راغی او زړه نه تلی زما بیرته قرار راغی او پردیسي به ورته غږ له حد نه وکړي پردیسي به ورته غږ له حد نه وکړي پس له مرګه که یار په مزار راغی السلام علیکم ګرانو مینوالو زه یم ستاسو ورور ملنګ حضرت بلال پروګرام خواره واره لالونه نن راغلي یو بونیر ته د بونیري صاحب خواله چې ډېر ښه شاعر دی پښتانه د هغوی دغه شعرونه ډېر زیات خوښوي نو ما چې دغه پښتنو سره خصوصا د مسافرو سره د هغو دغه کلامونه شریک کړمه نو راځئ ورځو منیر صاحب له منیر صاحب اول خو ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې په دې لنډ تنګ وخت کې تاسو موږ له دومره وخت راکړو او په خپل پروګرام کې په خیر راغلی ویم ډیره زیاته مننه ملنګ وروره ستاسو هم ډیره زیاته مننه کوم چې دومره لاره مو وهله او مونږ هم د خلکو سره مخامخ کړو نو دغه اورېدونکي به هم شعرونه واوري تاسو به هم واورئ او ستاسو دې کار ته ډیره داد در کوم د دې لپاره چې نور هم دغسې ملګري را پیدا شي او شکر دی ډېر ملګري را پیدا شوي دي او دغسې پروګرامونه کوي نو د خلکو په زړونو کې ځای وکړو او اوس دومره شوه چې خلک شاعري هم پېژني او ګډې وډې هم پېژني نو ډېره زیاته مننه کوم ستاسو یو جهان مننه منیر صاحب که یو ښایسته کلام یو د مینوالو سره شریک کو نو ډېره زیاته مننه به یې وکړو کلام به درته ویم څو شعرونه ترې مخکې ویم چې بس کله کله تصویر وباسمه بس کله کله تصویر وباسمه ځان له پخپله تصویر وباسمه بس کله کله تصویر وباسمه ځان له پخپله تصویر وباسمه او بیا وایم ما دا ځان لیدلی نه دی بیا وایم ما دا ځان لیدلی نه دی بیا وایم څه له تصویر وباسمه او څوک چې زما په تصویر کرښې راښکي څوک چې زما په تصویر کرښې راښکي لاړه شم هغه له تصویر وباسمه او قسم په خدای چې به غلبیل غلبیل وي قسم په خدای چې به غلبیل غلبیل وي که د خپل زړه له تصویر وباسمه ډېره مننه قسم په خدای چې به غلبیل غلبیل وي که د خپل زړه له تصویر وباسمه ستا دا سترګې پکې نه راولم ستا دا سترګې پکې نه راولم ستا باڼه له تصویر وباسمه ډېره مننه دغه غزل دی ډېر زوړ غزل دی چې لکه سیل د خارونکو کوي شور په بره خیجي لکه سیل د خارونکو کوي شور په بره خیجي مونږ لا په ښکته راغلو خلک نور په بره خیجي ډېره مننه لکه سیل د خارونکو کوي شور په بره خیجي مونږ لا په ښکته راغلو خلک نور په بره خیجي پښتانه د غره د سره لکه اوبه ځمکې له راغله پښتانه د غره د سره لکه اوبه ځمکې له راغله نور قومونو ته مې خیال دی لکه اور په بره خیجي ډېره مننه پښتانه د غره د سره لکه اوبه ځمکې له راغله نور قومونو ته مې خیال دی لکه اور په بره خیجي لا ماښام نه دی جانانه دا لوګي د تنور نه دي لا ماښام نه دی جانانه دا لوګي د تنور نه دي جوړې اور په چینار بل دی لوګي تور په بره خیجي ډېره مننه او لا ماښام نه دی جانانه دا لوګي د تنور نه دي جوړې اور په چینار بل دی لوګي تور په بره خیجي که اختیار د پښتون شو نو دا ټول په ځمکه پاتې که اختیار د پښتون شو نو دا ټول په ځمکه پاتې نه به سپین په بره خیجي نه به تور په بره خیجي ډېره مننه که اختیار د پښتون شو نو دا ټول په ځمکه پاتې نه به سپین په بره خیجي نه به تور په بره خیجي او نور سپوږمۍ شي منیره د اسمان غېږې له لاړ شي نور سپوږمۍ شي منیره د اسمان غېږې له لاړ شي چې څوک رنګ په دعاګانو شي د مور په بره خیجي دغه ډېره مننه نور سپوږمۍ شي منیره د اسمان غېږې له لاړ شي چې څوک رنګ په دعاګانو شي د مور په بره خیجي او دغه زوړ نظم دی چې ما ته به کله کله مور یوه قیصه کوله ما ته به کله کله مور یوه قیصه کوله او د قیصې سره به یې دا یوه ټپه کوله علمه یو تر بل زارېږئ علمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټالۍ وهي ورانه بشینه زه لا ماشومه زما ذهن پې کار نه کو زه لا ماشومه زما ذهن پې کار نه کو خو د قیصې د اورېدو نه مې انکار نه کو قیصه دې سر وخوري قیصه مې اډو یاده نه ده قیصه دې سر وخوري قیصه مې اډو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله
چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده چاوې نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی چاوې نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیوني شوي انسانان وژني دا چې په غیږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا چې په غیږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی بس دی ښار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي بس دی ښار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما درله کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی ډېره زیاته مننه ډېر ښه ډېر الله ګرانو مینهوالو د منیر صاحب نه ښایسته نظم او غزل تاسو واورېد امید لرم چې تاسو به ترې ډېر خوندونه اخیستي وي راځئ اورو د منیر صاحب نه یو بل غزل منیر صاحب که بل غزل یو د مینهوال سره شریک کړو نو جهان مننه به یې وکړو ډېره مننه د غزل نه مخکې به دغه څو شعرونه ووایم چې کار مې مازغه نه کوي ښه نه کوي کار مې مازغه نه کوي ښه نه کوي صبر مې زړه نه کوي ښه نه کوي دې خلکو څه ونه کړه څه نه کوي دې خلکو څه ونه کړه څه نه کوي دا خلک څه نه کوي ښه نه کوي چا چې واده کړی دی بدي کړي طنز دی چې چا چې واده کړی دی بدي کړي څوک چې واده نه کوي ښه نه کوي دا خلک ولې ځان له تندې وژني دا خلک ولې ځان له تندې وژني کاڼي اوبه نه کوي ښه نه کوي دا خلک ولې ځان له تندې وژني کاڼي اوبه نه کوي ښه نه کوي دغه یو څو شعرونه نور چې د یو انسان مازغه بیخي خراب دي د یو انسان مازغه بیخي خراب دي د منیر جان مازغه بیخي خراب دي او د پښتانه له دوزخونو یاری د پښتانه له دوزخونو یاری د مولا جان مازغه بیخي خراب دي ډېره مننه د پښتانه له دوزخونو یاری د مولا جان مازغه بیخي خراب دي او مونږ وږي یو خو ژرندې نه سټوخه مونږ وږي یو خو ژرندې نه سټوخه زه ستا د خان مازغه بیخي خراب دي ډېره مننه او ته په ایمان د ځان څه غور وکړه ته په ایمان د ځان څه غور وکړه ستا په ایمان مازغه بیخي خراب دي دغه زوړ غزل دی چې نورې تبصرې دې په جمال نه کوم نورې تبصرې دې په جمال نه کوم بس دی د غانټول په زنه خال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارو نه خورم پال نه کوم ښکلې مې بلا پکې ځای کړي دي ښکلې مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور مینس کې دیوال نه کوم او تا چې پې واده د راتلو کړې ده تا چې پې واده د راتلو کړې ده څنګ به هرکلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولی خلک د نشې دپاره خیر ټولی زه به د جانان دپاره سوال نه کوم ډېره مننه خلک د نشې دپاره خیر ټولی زه به د جانان دپاره سوال نه کوم ویل یې دا منیر لیونی شوی دی ویل یې دا منیر لیونی شوی دی زه چاله ګلونه په رومال نه کوم ډېره مننه ډېر ښه ډېره الله ګرانو مینهوالو د منیر صاحب نه دا ښایسته کلامونه تاسو واورېد امید لرم چې تاسو به ترې ډېر خوندونه اخیستي هم په دغه هڅه باندې به ګرځو چې دغه شان تکړه لیکوالان د پښتو تاسو ته د خواره واره لالونه په دې سترګه باندې راولو نو په دې باندې نو خپرونه سرته رسي ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان